السلام علیکم ګرانو دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ یاست. د افغانستان او پاکستان ترمنځ کېدونکې د درې نړیوالو شلوريزو لوبو لپاره رسمي مهالویش اعلان سو. له پاکستان سره د درې نړیوالو شلوريزو لوبو مهالویش اعلان سو. د افغانستان کرکټ بورډ د پاکستان کرکټ ملي لوبډلې سره د درې نړیوالو شلوريزو لوبو لپاره مهالویش اعلان کړ چې د روانې مارچ میاشتې په وروستۍ کې به ترسره سي. د کرکټ بورډ د معلوماتو له مخې دغه سیالۍ به د روانې مارچ میاشتې په 15مه نیټه پیل سي چې د همدې میاشتې تر 29مه نیټې پورې به د متحده عربي اماراتو په شارجه کرکټ لوبغالي کې دوام ومومي. د مهالویش له مخې د درې نړیوالو شلوريزو سیالیو لومړۍ لوبه به د مارچ پر 15مه، دویمه پر 28مه او دریمه پر 29مه نیټه ترسره سي. درې واړه لوبې به د ماښام پر مهال ترسره سي. که څه هم دغه سیالۍ د افغانستان کرکټ بورډ په کوربهتوب ترسره کیږي، د کوربهتوب ټول امتیازات باید افغانستان کرکټ بورډ ترلاسه کړي، خو هغه عاید چې له دغه لوبو څخه ترلاسه کیږي د پاکستان کرکټ بورډ سره نیمایي دي. د یادولو وړ ده چې افغان کرکټ بورډ د دغه سیالیو په مخه د ملي لوبغاړو لپاره په کابل کې تمریناتي کیمپ هم په لاره اچولی دی چې یو شمېر لوبغاړي پکې خپل تمرینات کوي او ځینې لوبغاړي په PSL کې بوخت دي او کریم جنت د پېښور، کوڅو او محلي کرکټ کې خپل کارکردګي نندارې ته وړاندې کوي. د دې لوبو لپاره به افغان کرکټ بورډ ډیر ژر لوبډله اعلان کړي. دا چې څنګه لوبډله به اعلانیږي دا به وروسته د لوبډلې د سکواډ څخه معلومیږي، خو باید د پاکستان پر وړاندې ډیره یو قوي لوبډله انتخاب سي، ځکه پاکستان سره هم ډیر ښه لوبغاړي سته او په PSL کې نور لوبغاړي هم ترلاسه کړي دي چې د افغانستان پر وړاندې کېدلی سي په لوبډله کې شامل کړي. نو د پاکستان یو قوي لوبډله ده، باید افغان کرکټ بورډ هم د دوی لپاره قوي لوبډله وټاکي، هغه لوبغاړو ته چانس ورکړي چې وړتیا یې لري، استعداد یې لري، واسطو والا دې په لوبډله کې نه شاملوي. افسر زازی، حضرت زازی، شرف الدین اشرف په هیڅ صورت یې نه غواړو. د دوی پر ځای باندې دې باید ځوانانو لوبغاړو ته چانس ورکړي، هغه ځوانانو ته د چانس ورکول سي چې په آینده کې د افغانستان راتلونکی جوړېدلی سي. که مو دا ویډیو خوښه سوې در سره لایک کړئ، د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.